سلامونه وخت مو بخیر. نن چهارشنبه د سلواغې یا دلوې نهمه نیټه ده. له شمشاد څخه د دې مهال وروستي او مهمو خبرونو ته ښه راغلاست. په پیل کې د مهمو خبرونو سرټکی. په کوردنه او د باندې د سولې پر اجماع کار روان دی. حکومت له بهرنیو سفیرانو او امریکا بیا د اروپایي ټولنې غړو سره خبرې کوي. د امریکایي الوتکې د رالویدو معما پنټاګون د پیښې د قربانیانو په اړه له خبرو ډډه کوي. اروزګان والی پر اعتراف کوي طالبانو د 80% قضایي پریکړو واک اخیستی. او چین کې د کورونا وایرس د اخته کسانو شمیر زرګونه او د مړو بیا له 130 واو. اوس هم بشپړ خبرونه. زه الیاس منصور یم. افغان حکومت د سولې لپاره نړیوال اجماع باندې عملي کار پیل کړی. د سولې چارو کې د دولت وزیر وایي بهرنیو سفیرانو سره د خبرو لړۍ په همدې موخه پیل شوې. هاخوا د افغان سولې لپاره د امریکا استازی بیا اروپایي ټولنې د غړو هیوادونو سره په لیدنو بوخت دی. تحلیل کوونکي دا د فشارونو د پیل مرحله ګڼي چې د جګړې ټول اړخونه کوښښ کوي له فشارونو کار واخلي. له دې سره سیګار ویلي له طالبانو سره سوله ستونزمنه ده او د سولې ساتل تر سولې لا ستونزمن کار دی. د طالبانو او امریکا د خبرو په اړه نوی پرمختګ د اوس لپاره نشته، خو د افغان سولې لپاره امریکایي استازي په بروکسل کې د سولې په اړه په سلا مشورو او په دې اړه د معلوماتو په ورکړې بوخت دي. افغان حکومت بیا په کور دننه بهرنیو سفیرانو سره لیدنې په دې موخه پیل کړي چې د سولې په اړه نړیواله او ملي اجماع غښتلی شي. د افغانستان جمهور رئیس د حکم پر بنیاد د سولې په چارو کې د دولت وزارت د سولې له پروسې څخه د ملاتړ د ډلې جوړولو لپاره د خارجي مقاماتو سره خپله لیدنه کتنه پیل کړې ده. دغه ډله د سولې په پروسه کې د نړیوال اجماع د تحکیم او د تقویت او د هغوی د حمایتونو د انسجام او همغږۍ په خاطر د سولې په چارو کې د دولت وزارت په رهبري جوړیږي. د امریکایانو او طالبانو په خبرو کې پرمختګونه هم ځنډنی ښکاري چې یوې بشپړې مطلوبې پایلې ته رسېدل سخت دي. اوس په دې برخه کې د نه پرمختګ له امله خبرې سړې شوې دي، خو نوې مرحله به د فشارونو وي. وخت کې د سولې پروسه یو حساس وخت ته رسېدلې ده. دغه حساس وخت یا به د سولې پروسه دا وي چې نور به مخکې پکې ځي ټول طرفونه، او یا دا ده چې یوه بله مرحله هم د مزیدو مشورو او د لازم فشارونو هغه په دواړو اړخونه شاید ورته دغه ګزینه مطرح وي، مطلوبه وي چې بیا یو بل سټیج ته سره داخل شي. له دې سره د افغانستان د بیرغونې په چارو کې د امریکا د څار ادارې مشر بیا کانګرس ته د معلوماتو د ورکولو پر مهال ویلي چې عادي ژوند ته د 80,000 طالبانو راګرځېدل اسانه کار نه دی. جان سوپکو ویلي له طالبانو سره سوله ستونزمنه ده او د سولې ساتل تر سولې لا ستونزمن کار دی. د هغه په باور په دې اړه تر ټولو مهم د امریکا، افغانستان او نورو متحدینو ګډه همکاري او د اختلافاتو ختمول دي. د افغانستان خلک او د افغانستان بهرني ملګري به خامخا د سولې هوکړه لیک ملاتړ کوي، خو دا ډول تړون به د بیارغونې هڅو پر وړاندې ناپلان شویو ننګونو ته لاره هواره کړي. هغه بیارغونه چې په تیرو 13 کلونو کې د امریکا ائتلافي ملګرو او افغان حکومت له لورې شوې ده، دا ګواښونه به افغانستان کې پانګونه زیان سره مخ کړي او د بشري او پراختیایي پروګرامونو مخه به هم ونیسي. په غزنی کې د امریکایي الوتکې نسکورېدو چې طالبانو ویلي دوی نسکوره کړې، د سولې پروسې په مخ کې یو جدي خنډ بلل کېږي. امریکا د خپل یو عسکر د وژنې په غبرګون کې درې میاشتې خبرې ودرولې، خو د خبرو بیا پیل هم له ستونزو سره مخ دی. امریکا تر اوسه په غزنی کې د خپلې لوېدلې الوتکې په اړه څېړنه نه ده بشپړه کړې. پنټاګون وایي تر اوسه د قربانیانو په اړه څه نه شي ویلی، ځکه هر ځلې لومړني معلومات ناسم ثابت شوي. د معلوماتو له مخې نسکوره شوې الوتکه د هغو د ګوتو په شمار الوتکو څخه وه چې د غوڅ ملاتړ ماموریت ټول هوایي ځواک ساري. په غزنی کې د نسکوره شوې مهمې امریکایي الوتکې اړخونه لا هم نه دي روښانه شوي. پنټاګون منلی چې لوېدلې الوتکه په غزنی ولایت کې په مهم ماموریت بوخته وه، خو د نسکورېدو په اړه یې تر اوسه څېړنې نه دي بشپړې شوې. دغه الوتکه چې د 11 په نوم وه د امریکایي ځواکونو پوځي الوتکه وه. الوتکه هغه سیمه کې غورځېدلې چې اوس مهال د طالبانو تر ولکې لاندې سیمه ده. موږ د قربانیانو په اړه اوس څه نشو ویلی، ځکه هر ځلې چې لومړني معلومات راځي هغه ناسم وي. موږ تر هغې منتظر یو چې
اصلي راپورونه را ورسیږي. د لومړنیو معلوماتو له مخې الوتکه کې څلور کسان وژل شوي چې امریکا د دوو هغو د جسدونو د ترلاسه کېدو خبر ورکړی دی. طالبان هم د وروستۍ مرګ ژوبلې په اړه معلومات نه شریکوي. طالبان تا به اکنونه به او سطحی از قابلیت های تسلیحاتی مجهز نیستند که این و تیارات پیشرفته را سقوط بتن و این تیاره قاعدتا در ارتفاعات بسیار بلند پرواز میکنه و او سیستم وای فای بین قرارگاه و قطعات عملیاتی و قطعاتی که هماهنگی دارن با اونا تنظیم میکنه. د افغانستان د هوایی ځواکونو پخوانی قمندان وهاب وردګ وایي د نسکورې شوې الوتکې مرکز کندهار کې دی او د زیات مهموالي له امله یې شمېر دلته د ګوتو په شمېر دی. هغه وایي یاد الوتکه د 12 کسانو ځای ظرفیت لري او د څه تیارې چې نظامي تیارې د حمایه قاطع دي په افغانستان کې د دو تیارې نه اداره کېږي. پس په دې اساس باندې د تیارې چې سقوط کړی دی د ما هیڅ ګمان نه وازي چې دا بوشته شوی وي. دا عوارض تخنیکي په واسطه باندې سقوط کړی دی. بل ورته تول باکس دی، تول باکس دی لاسته راوړی دی. زه خبر شوم دا ټول نواقص په تول باکس کې دی. آیا اشتباه د پیلوټ وه؟ افغان حکومت نه غواړي چې د لویدلې الوتکې په تړاو نظر ورکړي چې آیا دغه الوتکه طالبانو ویشتي او که نه، خو روسي استخبارات وایي الوتکه کې د امریکا مهم استخباراتي افسران وژل شوي. افغان حکومت د سولې ابتکار کړی خو طالبان په سوله باور نه لري. د دفاع سرپرست وزیر اسدالله خالد وایي په روان کال کې یې د ولایتونو د سقوط لپاره د طالبانو پلانونه شنډ کړي دي. خالد د څرګندونې 209 شاهین قلي اردو لپاره د نوي قمندان د ټاکلو مراسمو کې وکړي. له بل لوري شمال زون لپاره د ناټو غوڅ ملاتړ قمندان بیا وایي د افغان سولې د تحقق په برخه کې لا نورو هڅو ته اړتیا ده. جنرال هیبت الله علیزی په رسمي ډول شمال زون کې د 209 شاهین قلي اردو قمندان وټاکل شو. په دغو مراسمو کې افغان او بهرنیو نظامي چارواکو هم برخه اخیستې وه. د ملي دفاع سرپرست وزیر اسدالله خالد وویل چې افغان ځواکونو په روان کال کې د طالبانو ټول پلانونه شنډ کړي دي. سال را که ما گذشتاندیم عملیات الفتح طالب شکست دادیم. اونا پروگرام گرفتن 3 ولایت داشتند. ما برعکس، نه ای که اونا 3 ولایت گرفتن نتانستند، برعکس 9 ولسوالی را از پیششان پس گرفتند. خالد په خپلو خبرو کې همدار از ویل چې افغانستان که میشت بهرنی ځواکونه له دوی سره په ټولو برخو کې همکار دي. هغه طالبان ګرم وبلل چې د سولې پروسې برخه کې رښتینې نه دي. عالم مالک از وطن ما هستیم، ما صلح میخواهیم، ولی صلح با حفظ دستاوردهای خصوصا دو دهه اخیر. صلح با اشتراک همه جناها. او زما هیله و ارزو داده چې په جګړه کې له ډېر احتیاط څخه باید کار واخیستل شي. موږ ته د ولسونو حمایت ډېر مهم ده چې د ولس حمایت موږ له ځان سره ولرو. په ورته مهال شمال زون کې د غوث ملاتړ ماموریت قمندان افغان ځواکونو سره د بشپړې همکارۍ ډاډ ورکړ او زیاته یې کړه چې سولې ته د رسېدو لپاره لا ډېرو هڅو ته اړتیا ده. که څه هم افغانستان کې سولې لپاره ځینې کارونه شوي، خو لا هم په دې برخه کې ډیرو هڅو ته اړتیا ده. موږ باور لرو چې د افغانستان د ستونزې حل لاره به پیدا کیږي. ستاسو سربازان به د شپې او د ورځې ستاسو په خدمت کې او ستاسو امنیت به تامینوي. لوی لارې به ستاسو په مخ خلاصې. د دښمن چک پوینټونه به په ساحو کې نه وي، پر سړکو به نه وي، پر لویو لارو به نه وي. د ملي دفاع وزارت چارواکي وایي چې شمال زون کې پراخ تصفیوي عملیات پیل کړي او زیاتوي چې دغه عملیات به لا نور هم چټک کړي. جاوید واک، شمشاد راډیو تلویزیون، بلخ. د اروزګان 80 سلنه قضایي پریکړې طالبان کوي. د اروزګان والی وایي ولسوالیو کې د تیرو څو کلونو راهیسې د عدلي او قضایي ادارو نه موجودیت له امله سیمه ییز خلک خپلې حقوقي او نورې دوسیې طالبانو ته وړاندې کوي. والی دا څرګندونې د لوی څارنوالۍ ادارې مرستیال په حضور کې وکړې.
د اوروزګان والی وای په ولسوالیو کې د عدلی او قضایي ادارو د نه موجودیت لامل اتیا سلنه ځایي اوسیدونکو پر طالبانو خپل حقوقي او نور دوسیې فیصله کوي. سید وای په یو شمیر ولسوالیو کې امنیتي وضعیت ښه او هلته د عدلی او قضایي ادارو د مامورینو لپاره کاري زمینې هم برابرې دي، خو لا هم هلته یادې ادارې تړلې دي. والی له راغلي پلاوي وغوښتل چې د خلکو ستونزو ته د لاسرسي لپاره په ولسوالیو کې خدمات ترسره او تړلې ادارې پرانیزي. زموږ اتیا فیصد مشکلات تقریبا د دعوو یا د فیصلو طالبان فیصله کوي، ځکه هغوی ته موږ اشخاص قرار نه لرو. نو چې هیلمه دا ده چې کوشش وکړو په هر شکل د اشکالو چې کېږي، چې هلته ولسوال ګزاره کولی شي، هلته قومندان د امنیې ګزاره کولی شي، هلته نور ګزاره کولی شي، امکان لري چې څارنوال هم هلته واوسي، قاضي هم ګزاره وکړي، ژوند وکړي. خو هغه مشکلات دي، په دې کې شک نشته چې مشکلات نشته، لارې مو بندې دي، امنیتی ستونزې لرو، خو په هر صورت ضرورت مو تر هغه زیات دی. د لوی څارنوالۍ ادارې مرسیال وحید الدین وایي چې د ستونزو هواري لپاره د یو ګډ پلاوي سره روزګان ته راغلی او د ځایي ادارې سره به کار وکړي. هغه ډاډ وښود چې تر دې وروسته به د خلکو لاسرسی عدلي او قضایي ادارو ته زیات او خدمات به ښه شي. نوموړي د روزګان والي ته ډاډ ورکړی چې شته ستونزو ته به په مرکز کې حل لارې پیدا کړي. ما هم در مرکز وقتا فوقتا نتیجات و سارم آبای ما نظارت میکنیم و وقتا و وقت فقتا و وقتا از چکونگی کار کرداش ما گزارش مطالبه میکنیم. خوشبختانه خوشبینی های وجود داره در رابطه اجرات کارهایی که وجود داره. یک مشکل کلانی وجود داره در کشور ما، شما هم مشکلات های امنیتی است که این باعث میشه که هم عدالت به معنای واقعی تطبیق نشه. روزګان شپږ ولسوالۍ لري چې د کلونو راهیسې پکې عدلي او قضایي ادارې تړلې او شته مامورین یې په مرکز ترینکوټ او یا هم کابل کې دندې ترسره کوي. افغان کمانډو ځواکونو بادغیس کې د طالبانو زندان مات کړی او دوه شپېته نظامیان یې ترې آزاد کړي دي. په ژغورل شویو کې 55 د ملي اردو، څلور کمانډو، دوه سرحدي او یو پولیس سرتیری شامل دي. عملیات د بادغیس بالامرغاب ولسوالۍ بوکان سیمه کې شوي چې پکې د یو شمېر طالبانو د وژل کېدو سربېره 15 طالبان نیول شوي دي. ملي دفاع سفارت بیا دا د افغان ځواکونو له لاسته راوړنو بولي. افغان کمانډو ځواکونو د بادغیس بالامرغاب کې د طالبانو زندان مات کړی او دوه شپېته سرتیري ترې آزاد کړي دي. د ملي دفاع وزارت یې د ځواکونو لاسته راوړنه بولي. وخت کې ما آماده بودم بالامرغاب مشکل کلان بود که هر لحظه ده مطبوعات میشنیدین معاصر است و چی است و چی است. حال ما موفق شدیم یک زندان کلان را که 62 نفر از برادرایتان ده اونجا بندی بود شب گذشته بشکنانیم و بندی های به قلعه نو انتقال شده. دا چې د افغان ځواکونو د زنده‌باد نارې وهي، تازه د طالبانو له زندان آزاد شوي. دوی وایي زندان کې شکنجه شوي، ځورول شوي، د خوړو پیسې ترې اخیستل شوي، خو خواړه په نیمه خېټه ورکړل شوي دي. یو مدت 11 ماه میشه که ما د زندان طالبان به سر میبردم. انشالله به نیروهای امنیتی ما از کابل آمدن، ما را بدون کدام صدمه، بدون کدام حادثه ما را نجات دادن از عمق دشمن. ما بسیار تشکر میکنیم، خوشحال هستیم و در زندان آلاتای سر ما تیر شد که ما را هر شب میکشیدن، دو نفر پای ما را بسته میکردن، ما را کبل کاری میکردن، دیگه نان نمیدادن، ما بسیار گشنگی ها را تیر کردیم، مابس سر ما چپا شد، ما خود ما پای ما برآمدگی است، 4 ماه میشه که ای دوا داکتر دما نرسیده. د طالبانو له زندانه یو بل را خوشی شوی سرتیری وایي په زخمی حالت کې نیول شوی او چې د عملیاتو لپاره ترې پیسې واخیستل شوې خو درملنه یې سمه ونه شوه. تاثیر شدیم در بالا مرغاب، ما را گرفتن، در اول هم در تداوی ما را نمی گرفتن و تداوی نمی کردن، باز یک نفر دیگه ما را پیسه ما را از خانه طلب کردیم تا ما را عملیات کردن، دوا دما نمی رسید، نان دما نمی داد، دمی حالت زخمی گریب که او روزی را که جلوی سگ با نادم قبول هم که سر ما تیر شد، شبانه لط خوردگی استیم، لغت خوردگی استیم، گشنهی کشم، پایای ما زنجیر بوده. ملي دفاع وزارت په یو خبر پاڼه کې ویلي چې د دغو سرتیرو د خلاصون په عملیاتو کې یو شمیر طالبان وژلي او 15 نور نیولي دي. بل خوا طالبان د زندان د ماتېدو او د حکومت د ادعاو په اړه څه نه وایي. ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون د خپلې وروستۍ پریکړې اعلان ته نږدې شوی دی. دغه کمیسیون وایي له هر اړخیز غور او دقت وروسته به خپله پریکړه اعلان کړي. د کمیسیون له څېړنو معلومه شوه چې ډېر اعتراضونه په هغو 300,000 رایو دي چې ثبات او همپالنې ټیم یې تقلبي یادوي. د ټاکنیزو شکایتونو کمیسیون کارونه د راټولېدو په حال کې دي. په زیاتره ولایاتو کې شوي اعتراضونه جمع بندي شوي
او ممکن لڅېړونو وروسته د پریکړې لپاره د کمشنرانو میست وړاندې شي. کمیسون وایي دوی له پوره دقت او غور وروسته به پر شو اعتراضونو پریکړې وکړي. موږ به ځانونه مطمئنه وو، ټول تحلیلونه به راوړو، بررسیانې به مکملو، حقوقي مشورې به اخلو، د دوسیې او تدقیق به کوو، ټول اسناد به پوره کوو او بیا به د قانون په چوکاټ کې موږ فیصله صادروو، ځکه دا ډېرې مهمې او اساسي فیصلې دي. د ورځې تر اخره پورې که چېرته د زموږ د تحلیل او د بررسۍ ګزارش د کمیشنر صاحبانو د میز سر ته راشي، نو موږ به کوشش وکړو چې سبا په دې باندې فیصلې ترسره کړو. د ټکنیکي شکایتونو کمیسون پر ولایتي پریکړو شوو اعتراضونو زیاته برخه د هغو 300,000 رایو په تړاو ده چې یو شمېر ټاکنیزو ټیمونو له لورې د درغلۍ ډکې بلل شوی وي. اوس ټاکنیزو شکایتونو کمیسون هوډ لري چې دغه برخه شکایتونه به په استثنایي ډول وڅېړي. په ټولو موضوعګانو باندې موږ تحلیل او بررسي جریان لري. موږ کوشش کوو چې ټولې موضوعګانې په یو وار فیصله کړو، که هغه یو لکه 2,000 رای دي، که هغه یو لکه 10,000 رای دي، او که هغه نور بعضې موضوعګان دي، عمده موضوعګانې چې هغه د ټولو شکایتونو او اعتراضونو ته رسیدګي کوي او د هغوی په اړه نهایي فیصله کیږي. د استنافي دوسیو حجم ته په کتو داسې انګیرل کیږي چې شکایتونو ته د رسیدګۍ کمیسون به ونه توانیږي چې پر خپل وخت څېړنې بشپړې کړي، خو کمیسون بیا ډاډ ورکوي چې خپل کارونه به په ټاکلې موده کې پای ته ورسوي. د منظور ننګ ټول خپل مسؤلیت بولي. کابل ښار کې یو شمېر ښځې واټونو ته راوتي او د هغه په ملاتړ یې شعارونه ورکول. دوی د منظور پښتین د زر خلاصېدو غوښتنه کوله او په دې باور دي چې نور نو پاکستان د اقلیتونو او په ځانګړي ډول د پښتنو غږ نشي چوپ کولی. نن د تېرې ورځې سره په توپیر دا ځل د نارینهو سره ښځینه غږ هم بدرګه شوی. کابل کې واټونو ته راوتې افغان ښځې دي چې منصور پښتین د پښتون اقلیت د حقونو مبارز بولي او له پاکستان یو غوښتنه دا ده چې هغه د نور له زندان خوشي کړي. کلر ده، کبر ده، دا یو افغان ده، دا هیڅوک نشي جلا کولی او موږ به تل د عدم تشدد لپاره مبارزه کوو. نن د موږ دا دنده جوړیږي چې هغه څوک د انسانیت لپاره کار کوي ملای وتړو. منظور ته پښتون، تاجک، هزاره، ترکمن، بلوچ ټول یو شی ده. مریم کوم کوله نړیوالو غوښتنه وکړه چې د منظور په راخوشي کولو کې پر پاکستان فشار راوړي. پښتنو د پاره ازادي غواړي، منظور هغه څوک دی چې د پښتنو د پاره تعلیم غواړي. کله چې منظور پښتون په زندان کې غورځول کېږي، افغان پیغلې، افغان زلمیان او ټول افغان ولس هیڅکله چوپ نه پاتې کېږي. موږ به دا لریرونه تر هغې کوو چې تر څو منظور پښتون د خپل حق نه وي رسېدلی او دوی بیرته هغه څه چې دی ناجایز زندان ته اچول شوی دی، دې ځواب یې موږ ته نه وي راکړی. موږ صرف په دې قناعت نه کوو چې منظور پښتون د زندانه خوشې شي. د منظور پښتون او د پی ټی ایم د هر ملګري، د هر بندي ملګري ژر تر ژره پریښودل غواړي. دا سولهییز حرکت د دنیا دی، په دې کې مداخله وکړي، د دوی دا پیغام دی. منصور پښتون درې ورځې وړاندې د پاکستان حکومت له لورې ونیول سو چې د پښتونخوا په ګډون په افغانستان او نورو هیوادونو کې د هغه د راخوشي کولو په موخه ګڼ لاریونونه ترسره سول، خو پاکستان حکومت تر اوسه د هغه د راخوشي کولو په اړه څه نه دی ویلي. او له دې سره د منظور پښتین په ملاتړ هب مهاله په هرات، بلخ، نیمروز او بادغیس کې لسګونه قومي مشرانو او مدني فعالانو غونډې وکړې او د هغه د خوشې کېدو غوښتنه یې کړې. دوی د بښنې له نړیوال سازمان غوښتي چې د منظور د خلاصون لپاره دې پر پاکستان فشارونه راوړي. د منظور پښتین له نیولو وروسته د هیواد په بېلابېلو ولایتونو کې اعتراضي غونډې دوام لري. د پښتون ژغورنې غورزنګ د مشر منظور پښتین له نیول کېدو وروسته د غورزنګ مشرتابه پریکړه وکړه چې د غورزنګ پلویان دې د پښتونخوا او پاکستان سربیره په ټوله نړۍ کې احتجاجي غونډې وکړي. د لاریونونو له پیل سره د ډیورنډ کرښې دېخوا په بېلابېلو ولایتونو کې سلګونو افغانانو د منظور پښتین د خوشې کېدو لپاره لاریونونه وکړل.
د شواد بلی د زر ولایتونو کې سلګونه مدني فعالانو ځوانانو او عام خلکو د منظور پښتین په ملاتړ لاریونونه کړي او د هغه دره خوشکېدو غوښتنه یې وکړه. دوی ټینګار وکړ چې خیبر پښتونخوا کې د پښتنو او بلوڅو پر وړاندې ظلم او زیاتي ته د پایټکه کښېښودل شي. دلته د هرات ولایت یو شمېر مدني فعالان ګواښ کوي کچېرې منظور پښتین راخوشي نه شي نو خپلو اعتراضي غونډو ته به دوام ورکړي. د منظور پښتین دایه ټوله نړۍ ته معلومه ده چې یو برحقه مدني او سوله ییزه دایه ده او موږ به یووالی نور هم ټینګ کړو او د دوی په مقابل کې به موږ ډېر غټ غټ لاریونونه راوباسو. موږ په دې چې سره غونډ شوي یو په دې خاطر غونډ شوي یو چې دا ظلم دا جبر دا عداوت وغندو. د دې ترڅنګ نیمروز ولایت کې هم یو شمېر مدني فعالانو او ځوانانو د منظور پښتین په ملاتړ لاریون وکړ. دوی وایي څوک نشي کولای د کلتور، ژبې، عقیدې او ټبر پر اساس تړل شوي ملتونه سره جلا کړي. موږ یو تن یو وجود یو، د روک او ری حیثیت لرو او تر پایه به له کلتوریو پښتنو او محکومو بلو سره په هر سنګر، هر ډګر او هر مبارزه کې اوږه پر اوږه ولاړ یو. او د دې د حق مبارک په خپل غږ اوچت کړی دی او دا غږ به هیڅکله خاموش نه شي. دا د باچا خان فکری مکتب نه مري، دا د باچا خان فکری مکتب وا چې څو دا دنیا ودان ای، دا باچا خانیان به یي. بعدې غش کې هم د بیلابیلو مدني ټولنو استازو او خلکو د پاکستان حکومت وغوښتل چې منظور پښتین خوشی کړي. دوی ټینګار وکړ چې تر پایه به د کرشي هغه غړي محکوم پښتنو او بلوڅ سره ولاړ وي. یادو مدني فعالانو د نړیوالو بشري بنسټونو څخه وغوښتل چې منظور پښتین ته د هغه بشري او انساني حقوق ورکول شي. شرف الدین کاکړ، شمشاد رادیو تلویزیون، هرات. د بلخ ولایت په مرکز مزار شریف ښار کې لسګونه مدني او سیاسي فعالانو، ښځو او قومي مشرانو د پښتون ژغورنې غورځنګ په ملاتړ او د پاکستان پر خلاف اعتراض وکړ. دوی غوښتنه کوله چې منظور پښتین باید له قید او شرط پرته ژر تر ژره خوشي شي. بلخیانو له افغان حکومت او افغان سیاسیونو څخه هم غوښتنه کوله چې له پی ټی ایم څخه خپل ملاتړ ته دوام ورکړي. موږ د پښتون ژغورنې غورځنګ له ټولو غړو او مشرانو څخه خواست کوو چې خپلې دغه مبارزې ته دوام ورکړي او ډاډ ورکړو چې ټول افغانان به تر څنګ ولاړ وي. پاکستان علیه ما همیشه ظلم کردن، ظلم میکنن، چرا ما جلوی ایله نگیریم؟ چرا با تمام جوانا جمع شده اینجا ما حق خود طلب میکنیم، حق ای جوان طلب میکنیم که فعلا در قید اوناست. منګه د پاکستان په حکومت باندې غږ کوو ترڅو پرته له قید او شرط منظور پښتون او د دې ملګری خوشی کی. په 2000 کال کې به د افغانستان صادراتو کچه د تیر په پرتله نیم میلیارد پورته شي. سوداګری وزارت وایي تیر 2019 کال کې د افغانستان صادرات تر یو میلیارد ډالر لوړ شوي وو. سوداګری خونې د آلمان پراختیایي ادارې په مرسته هڅې پیل کړي چې څنګه کېدای شي نړیوالو مارکیټونو ته لاسرسی پیدا کړي. چارواکي د سړو خونو کمښت او د توکو بسته‌بندي هغه لاملونه کوي چې په خبره د افغان صادراتو بازار سوړ کړی. او دا هم یو سپورتي خبر. د افغانستان د تکواندو ملي لوبډله د سیالۍ په مخه متحده عربي اماراتو ته لاړه. د تکواندو ملي لوبډلې روزونکي وایي دغه سیالۍ به د فبروري په لومړۍ نیټه په دوبۍ کې ترسره کیږي چې د نړۍ له بیلابیلو هیوادونو به پکې لوبغاړي ګډون کوي. افغانستان د اولمپیک ملي کمیټې بیا دغه سیالۍ د افغان لوبغاړو لپاره اړینې بولي او وایي بریا یې کولی شي دوی د نړیوالو لوبو تر ډګرونو بوزي. د افغانستان د تکواندو ملي لوبډلې څخه دغه شپږ لوبغاړي چې څلور نارینه او دوه ښځینه دي د غوروي پړاو د سیالیو په مخه دوبۍ هیواد ته روان شول. افغانستان د اولمپیک ملي کمیټې اجرایوي رئیس له لوبغاړو سره په ناسته کې هیله وښوده چې خپله ونډه زیاته او بریا ترلاسه کړي. په دې مسابقات کې تقریبا تمام مدالاورای بزرګ تکواندو کې میخواهیم کې برای 2020 سامیه کسب کنن اکثرا در اشتراک میکنن
امیدوار هستیم که به خیر تیم تکواندوی ما همو قهرمان هاییست که شش نفره که برای کسب سهمیه از سال گذشته به این طرف زحمت میکشن. در تکواندو ملی لوبډلې روزونکی بشیر ترکی وایي دغې سالۍ لپاره شپږ کسان غوره شوي چې دوه یې ښځینه دي. د بشیر په خبره د راتلونکې میلادي میاشتې په لومړۍ نیټه پیلېدونکې سالۍ دوه ورځنۍ دي چې بریالي لوبغاړي به تر نړیوالو ډګرونو ورسوي. در مسابقات فجوری اوپن که یکی از مسابقات بسیار مهم تکواندو که تحت نظر فدراسیون جهانی تکواندو همیشه برگزار میشه و انشالله که اشتراک میکنن و فدراسیون ملی تکواندوی افغانستان از این مسابقات تنها یک مدال برنز داره. امیدوار هستیم که بازیکنان تیم ملی ما بتانن انشالله که از این مسابقات در این دور مدال طلا کسب کنن. لوبغاړو بیا چمتووالی نیولی او په ځان ډاډه دي چې د سیالۍ په رنګ کې به ښه وځلیږي. من بار اول است این مسابقات اشتراک میکنم. دو سال پیش قرار بود که اشتراک کنم، ویزه نیومد، متاسفانه نتونستم اشتراک کنم. بار اول است. خدا رو شکر تمرینات خوبی داشتیم، آمادگی ما نسبتا بالاست. انشالله که بتونیم زحمت بکشیم، نتیجه خوبی بگیریم. یعنی دو مسابقه سطح دیر پورته ده دی جهانی فدراسیون پسطا جی تو دی چې دا کولی چې موږ دیر مفید تمام شي. د سیالۍ کې له بېلابېلو هېوادونو څخه لوبغاړي ګډون کوي چې د شل امتیاز ګډونکي لپاره د سرو زرو مډال، لس امتیازو لپاره د سپینو زرو او د شپږ امتیازو لپاره د برنزو مډال ورکول کېږي. اوس هم یوه لنډه دمه اخلو، له دمې وروسته بهرني خبرونه دوام لري. ډېر ښه راغلاست. اوس هم یو څو بهرني خبرونه. چین وایي د ټولو بهرنیو وګړو ژوند ته پاملرنه کوي. د چین بهرنیو چارو وزارت وایي د ټولو هغو بهرنیو اتباعو ژوند ته پاملرنه کوي چې هلته ژوند یا کاروبار کوي. د چین د بهرنیو چارو وزیر د کرونا وایروس مخنیوي برخه کې د سویلي کوریا د همکاریو له ژمنې مننه کړې او ټینګار یې کړی چې نړیوالې ټولنې سره به په دې اړه خپلې اړیکې پراخې کړي. د کرونا وایروس تر دې مهاله چین کې 15900 کسان نیولی او 132 یې مړه کړي دي. دغه وایروس تر دسمبر میاشت کې د چین په ووهان ولایت کې تشخیص او اوس یې په بېلابېلو هیوادونو کې د پیښې ثب شوي دي. بنګلادیش روهینګیایي زده کوونکو ته د زده کړو اجازه ورکوي. د بنګلادیش حکومت هغو روهینګیایي زده کوونکو ته د زده کړو اجازه ورکړې چې د کډوالو په کمپونو کې ژوند کوي. د بنګلادیش حکومت دغه اقدام د حق غوښتنې فعالانو له هرکلي سره مخ شوی. بنګلادیش حکومت پریکړه کړې چې هغو روهینګیایي زده کوونکو ته به په خپله ژبه زده کړو زمینه برابره کړي چې عمرونه یې له 14 کلونو کم وي. راپورونه همداراست وایي هغه کډوال چې عمرونه یې له 14 کلونو لوړ دي مسلکي زده کړو ورکشاپونه به ورته برابر شي. د ملګرو ملتونو د 2019 کال راپور له مخې بنګلادیش کې له 15,000 ماشومانو نیم یې له 12 کالو لوړ عمر لري. ازبکستان او اروپایي ټولنه د دوه اړخیزو همکاریو پر سر مذاکرات پراخوي. د ازبکستان د بهرنیو چارو وزیر ویلي تاشکند او اروپایي ټولنه د دوه اړخیزو همکاریو تړون اړوند مذاکرات زیاتوي. کاملوف ویلي تاشکند او اروپایي ټولنه به د همکاریو تړون روان کال لاسلیک کړي خو د کرنیټي او وخت په اړه یې څه نه دي ویلي. چارواکي وایي د دواړو هیوادونو ترمنځ د ملګرتیا او همکارۍ پیاوړتیا دغه تړون به د 1999 کال همکاری تړون راتازه کړي. د نن شپې خبري ټولګه مو هم پر همدې ځای پای ته رسیږي. مننه چې تر پای مو ملتیا وکړئ.